بسم الله الرحمن الرحیم زه خو اول د ټولو نه مخکې ستاسو د ملکن ټي وي شکریا ادا کوم او هغې نه پس زه د ظهور خان ته ظهور آرټ اوس درګې ته دلته د دې روزګار د شاولو د پارټس په لکه دلته به مونږ ته ډېر تکلیف ولی چې زمونږ سونه دلته د شاولو وروڼه مل بایګان دي نو هغوی به سامان سپیر پارټو دپاره پینډې ته یو خوا بل خوا تلله نو انشاءالله هغوی ته به اوس دلته چې سونه پارټس دي هغه به انشاءالله ظهور آرټ اوس درګې کې تاسو ته په مناسب قیمت سر ملاویږي او ان شاء الله زه امید لرم چې تاسو بدلته تاسو دلته د دې دکان ته ویزټ کوئ ان شاء الله دا د علاقې او د ملک لپاره دا یو خاص سوچ دوه کو چې دلته یو شاپ کلاو کو د سپیر پارټ لپاره نو ان شاء الله تاسو یو ویزټ کوئ د خیر او زه ظهور خان ته باهره کې بیا مبارکي وامه او الله یې د پر روزګار کې برکت واجي زه ظهور رحمان ظهور آرټوز درګه نمو خاطب یم تمام ایکسیویټر زوالتا نن د ایکسیویټر او د پارټس پلانیسته وکړل تاسو ته بدلتا ان شاء الله جینون سامان چیما والا سامان دا په ریټیم ریټ باندې ملاویږي بل زونګ سره گجراواله والا ریمه جی سامان دے د کورین اوریجنل ایجنسی والا دے په ذمہواره باندې تاسو ته ملاویږي چې دا سلامت گجراواله نه دی خو د چا سره نشته تاسو کم باجوړ ته مرګره والا چکدره والا کم کسان دغه دي زنګ سر باندې نمبر باندې تاسو رابطه کولای شئ تاسو به ان شاء الله چې دلته په نږدې پر ایتی ریټ باندې ملاویږي د گجراواله پر ریټ وتا ستو دا پارټس ملاویږي زنګ د مارکیټ پته دا رانی زې سي ان جي سره خوا ته ګول مارکیټ ته پای کې دنه زنګ دکان دی او چاتن سره دغه رانی زې سي ان جي سره خوا ته دغه دکان دی او زنګ کانټیکټ نمبر دی 0301 836 9732 دا زونګه کانټیکټ نمبر دی ظهور آرټوز درګه هیوی مشینری پارټس دا زونګه دغه دی بل زونګ سره هایډرالیک ملاویږي اوریجنل آر ٹو موبلین چې کم 20-40 15-40 ټول خجینین موبلین زونګ سره ملاویږي پر ایتیم ریټ باندې بل چې کم د ایکسیویټر او کم قسم سامان دی د اینڈ زیډ پورې ټول زونګ سره اویلیبل دی دلته دلته بوز دی ایکسیویټر او حال چې کم مرګری دی دا به ټینشن دغه نه چې دلته بس خلک تلو دغه ته به ټیکسلا ته به تلو په سامان پسې گجروالی ته به تلو یا پشاور ته تلو نو ان شاء الله هغه دلته دوی ته په درګه کې په ریتی ریټ باندې ملاویږي زه جواد عثمان خیل د ظهور آرټوز ډیره مننه ډیره شکریا ادا کوو او هغوی له مبارکي ورکوو په دې کامیاب دکان باندې او د پاک رب نه دا سوال کوو چې الله تعالی دې دوی ته دا کاروبار نور هم بختور کړي او ظهور چې کم دی نو د ایکسکیویټر چې څومره هم دی دغه کم سپیر پارټ هم نو هغه بدلته د گجراواله لاهور نه پینډې نه سوات ته ملګری نه پخریټ او خصیزونه ملاویږي جینین دوی سره چې کم میکینک ته ابتهار بای نو دوی هم خا د 7-8 سال تجربه لري او دلته په درګې سیمه کې لچانه سپټ پنا نه خلک پیژني د غړې سره داریان کوټ سره تعلق ساتي او مونږ ظهور له بیا مبارکي ورکو ولادي کو شجره کاروبار نور هم بختور شي. Thank you.